السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا زمن اخرنے پروگرام دے انشاء اللہ دی پروگرام کے منگ ڈیر سا زدکو سرا او شریک بکم تا سرا مختل چی نور بحثونه هم کم خو متاسفانه وقت کم دے ز کوش کوم چی په دی پروگرام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په نور ادیانو کې بحث کو چی نور ادیان د برکه څه شی وي نو منگ چون پرونی پروگرام کې په دې باندې باسو کو چې موږ په بهش پرانه باندې باسو کو او شلوکا د پینزونا تو پر موږ باسو کو او موږ ان شاء الله نن به موږ په ویداس باندې باس کو موږ راځو باسو کو په اثر و وید باندې اثر و وید کتاب شلم او هم یو سلو وشتم او ادی یو نه سلور پوری ادی مناسجه د آیات یو نه سلور پوری دلته باس ډیر زیات دی خو زه به هغه مفهوم تاسو ته ووایم ځکه دا سنسکرت ټکي دي او سنسکرت ژبې دي نو که دا سنسکرت تاسو ته باس کومه کیدی شي په هغه شي به تاسو مفهوم ووایم په دې آیاتونو کې چې څوک هم غواړي حواله ورکړي لاړ شي وګورئ اتر وید بک شلم هم نمبر چې دی یو سل وویشتم دی او منترا یو نه څلورم پورې دی دې کې څو بحث شوي دي یو دلته نارا شمسه ویل شوي دي محمد صلی الله علیه وسلم ته چې یو کس څوک چې راځي مخکینی بحث دی چې را به شي یو ملچا به را شي هغه ملچا به نارا شنسه وي نارا شنسه نر وی انسان ته او شنسه وی یو چا چې تعریف شوی وي یو څوک چې تعریف کوونکی وي ده باندې وروسته بحث کومه دویم دا کس به شپاړس زره دښمنان لري او شپاړس زره دښمنان خلاف به جنګیږي او د شپاړس زره دښمنان به دی تینې ګټي او کامیابیږي به دریم دا شخص به په اوښ باندې ځي دغه ملچا یا دغه نارشنسه دا په اوخ باندې سفر کوي بل نارشنسه دا نارشنسه به بنووي بنووي یتیم ته راځو مخته په همدې کتاب کې بیا لیکل شوي دي سام وید او اگنی منترا سره شپنت کې سام وید اگنی منترا سره شپتم کې چې دغه ریشی دا کوم ریشی چې موږ باندې بحث کوو ریشی هم چنن پیغمبر ته وای یا یو کس ته وای چې تعریف لایق وي نارشنسه ریشی ملچا کلکی اوتار دا ټول یو نمونه دي دا ریشی با د خپل د مور شودینس کی اوس راځي تفسیر بحث کو اول نارا شنسا نر انسان تا شنسا سوچي تعریف لایق وی یعنی دا عربی ترجمه کې احمد ده او په قران کې ذکر شوی سورۃ نمبر یو شپږم آیت نمبر شپږم کې چې محمد صلی الله علیه وسلم په ایز احمد ذکر شوی ده په قران کې محمد صلی الله علیه وسلم پنځه دفعه ذکر شوی ده سلور دفعه په خپل نوم محمد صلی الله علیه وسلم یو ځل په قران کې دا په نوم د احمد ذکر شوی او احمد کته ترجمه کې نو یو کس چې د تعریف لایق وي یو کس تعریف لایق وي نو دلته څه وی نارا شنزا یو کس نر یا انسان د تعریف لایق دا به څه شوی دا به د اوخ چلوونکی ریشی وي دا کس به اوخ چلی دویم دریم دا کس به کوم راځي د ملستل نه برازي دریم دا کس به بنو وي بنو په سانسکریت کې یتیم ته وی بل دغه ریشی با د خپل د مور شودینس کی او موږ په دې پیګو چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل مور شودین دسکلی بلکې هغه بی بی حلیمه هغه ته بشودی ورکولې نو دغه وینا په هندویزم مذهب کې د چا باره کې باس کوي د چا باره کې باس ته وای کنه چې دغه وینا چې یو کس برازي یتیم به وي د مور شودی به نس کی په اوخ به ناس وي دویم او په خلاص کې به تورې وي دا به د مرستل ناراضي نو دا ټول باس د اخري نبی برکې دی چې دا به اخري نبی راضي په هندویزم مذهب کې دی بل باس شوی دی په محمد صلی الله علیه وسلم ته کلکی اوتار ویل شوی دی کلکی څه وی کلکی چې یو کس راضي یا یو کس باندې نزول کیږي ده ته وی کلکی یا یو کس ته هدایت ورکول کیږي اوتار وی پیغمبر ته زه په دې منم چې بعض خلک اوتار خیال کوي چې یو کس لیډر دی نه لیډر ته نه وایي دا وایي پیغمبر ته ډیر مشهور په سانسکریت ژبه کې دا پیغمبر ته وایي بلکې لیډر ته نه وایي او کلکی ده ته هم نه وایي چې یو کس عاجز دی بلکې یو کس چې هدایت کیږي یو کس چې نزول کیږي یو کس چې الهام کیږي هغه ته کلکی وایي نو کلکی اوتار باره کې بحث دی چې کلکی اوتار به څوک دی په کلکی بھگوت گیتا پرانا کن دولسم ادیه دویم او شلوکا د اتلسم نه شلم پورې دا بحث دی چې دغه کلکی دا کلکی اوتار به څوک وي دا به د کور د چا کور کې پیدا شي وشنو یاس د ټیک ته متوجه شي دا به د وشنو یاس په کور کې پیدا شي او دغه پاک برهمن با د کلی د چا په کور کې د کلی ملک په کور کې پاتې شي د تا د کلی نوم یې اخیستل شوی دی سمبالا بل دغه کلکی با مختلف عظیم کیفیتونه ولري او همچنان دا به اته نور کیفیتونه لري
دلته وسو بحث شوه ده یو دغه کل کی بده وشنو یاس په کور کې پیدا شي دویم د سمبالا په خار کې پیدا شي او دریم دا کل کی با اته مختلف کوالټی نه لري وس دغه کل کی وبخه دریم دا باز دا به کل کی د کلی د ملک یا مثلا هغه برک پیدا شي برهمن وشنو یا ستوي که تاسو وشنو ترجمه کوي وشنو اکثر په هندو سانسکریت ژبه کې خدای ته وای او یاس وای انسان ته یا بنده ته که وس د چا په کور کې محسن پیدا شوی دی د عبد الله بن مطلب په کور کې پیدا شوی دی که تاسو ترجمه کوي وشنو یاس پښتو ته دته وای دی یو څوک چې د الله بندگی کې د خدای بندگی ځکه خدای او بنده عربي ترجمه کوي دته وای عبد الله دویم دا به د کلي یا په کور کې دغه عظیم شخصیت با برهمن به د کلي ملک یا د مشر په قبیله کې پیدا کیږي موږ په دې پوهیږو چې قریش په هغه وخت کې د مکه لیډرانو بل دا په ښار د سمباله کې پیدا کیږي سمباله وی امن یا سوکالی یو ښار چې پکې امن دی او موږ په دې پوهیږو چې مکه ته قرار دارالامانو ته وی یعنی د امن کور او موږ په دې ښه پوهیږو چې هلته همیشه امن پاتې شوی دی اوس هم پکې د شریعت په قانون باندې موږ ډېر کار نشو کولی نو دارالامان ورته ویل کیږي او دې وشنو سره به اته مختلف کالجیانې وي بل دغه وشنو به اوښ چلوونکی وي او بل سپین اس چې به لري او چې په سپین اس باندې به د ده په ښي لاس کې به توره وي موږ په دې ښه پوهیږو چې مختلف غذاګانو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوښ باندې هم سفر کړی په سپین اس هم سفر کړی او په خپله جنگیدلی دی ځکه په عام طور باندې چې کوم کلکیز یا وشنو یاس یا نور کوم دي دوی په خپله جنگ نه ده کړی بلکې خلک یې لیږلي دي محمد صلی الله علیه وسلم که ته نو پیغمبران وګورې په عیسی علیه السلام وګورې یعقوب علیه السلام وګورې یوسف علیه السلام وګورې نو دوی امر کړی دی چې کله کوم مسله راغلی ده لیکن په خپله جنگ میدان کې کم پیغمبران پاتې شوي دي په شمول دی محمد صلی الله علیه وسلم چې په ښي لاس کې توره او سپین اس او په اوښ باندې سفر کړی او جنگ یې کړی د باندې بحث شوی دی بل کل کی پرانا په کندویم او شلوکا پینزم کې راغلی دي چې دا کل کی با سلور ملګری ولري او سلور ملګری با د سره یو ځای وي چې د خلاف د نادالتي وجنګیږي دا بحث د عثمان علی بن طالب ابوبکر صدیق او همچنان عمر بن خطاب برکه کوي د د سلور خلفا راشدینو نزدې دوستانی وو چې د سره همیشه د پاره په جنگ میدان کې په امن کې په جد و جهاد کې یوځای شي او د سره په هر میدان کې درېدلی وو نو اوس دغه پروفیسیانې کوم یو ته راځي نمبر ون کل کې اوتار یو پیغمبر راتلونکی اوتار راتلونکی پیغمبر ته اول د ده شرط نښانخامې چې وي چې دا به د وشنو یاس په کور کې پیدا کیږي یعنې د عبدالله په کور کې پیدا کیږي د پلار نوم یې ذکر دی دویم د سمباله په ښار کې پیدا کیږي سمباله یو قرار د مکین یو ځای چې امن پکې دی دریم دغه کور دی دا به د مالک یا د لیډران کور به وي موږ په دې قریش په لیډرانو کې وو بل دغه وشنو چې پیدا کیږي د به څلور ملګري وي او په اوښ به سفر کوي دا به سپین اس باندې سفر کوي او لاس کې به یې توره وي نو دغه پروفیسیانې دغه بحث د هیچا باره کې نه کیږي بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کیږي بل ذکر چې شوی دی هغه په کل کې پرانا دی په کل کې پرانا کې چې کوم چپټر دویم آیات نمبر وم کې یو لسم کې او پنځلسم کې په آیات نمبر وم کې راځي چې دغه کل کې با د جنگ په میدان کې د سره به ملایکې کومک کوي موږ په دې ښه پوهیږو چې په بدر په غذا کې محمد صلی الله علیه وسلم سره ملایک کومک کړی او دا په قرآن کې هم ذکر دی په سوره انفال کې سوره نمبر اتم آیات نمبر اتو نهه پورې په سوره مومنون کې په سوره عمران په یو سل درویشتم یو سل پنځشتم آیات کې دا قصه ذکر ده دویم په کل کې پرانا چپ نمبر دویم آیات نمبر یولسم کې ذکر دی چې دغه کل کې اوتار با د وشنو یاس په کور کې پیدا کیږي چې کوم موږ مخکې بحث کو عبدالله د دې د مور یا د کوم ښځې ګیر نه چې پیدا کیږي د هغه نوم به وي سمتی راځئ چې همدغه بحث نور هم تشریح کړم د یو وړوکي وقفې نه بعد السلام علیکم راځي چې خپل باسه دامه تورکو
بل ذکر شوه ده په کل کې پرانا چپټر دویم کې او آیت نمبر یو لسم کې چې دا کل کې اوتار با د وشنو یاس په کور کې پیدا کیږي او د دې د مور ګینه چې پیدا کیږي د خځې نوم با سومتی وي. موږ مخکې بحث وکړو چې وشنو یاس یا ترجمه کو عبدالله نوم راځي. سومتی وی امن تاسو کالیتا چې عربي ترجمه کې آمینه یا امن راځي. سبحان الله د محمد صلی الله علیه وسلم مور او پلار نوم دواړه ذکر دی. دویم په کل کې پرانا کې بیا آیت چپټر نمبر دویم آیت نمبر پنځلسم کې ذکر دی چې دغه کل کې اوتار با په دولسم دی د مادف په میاش باندې پیدا کیږي. زه په دې منم چې د کې اختلاف شته دی چې رسول الله په کوم ورځ باندې پیدا شوی دی په کوم ورځ باندې وفات شوی دی، لیکن دا دولسم دی ربیع الاول باندې دولسم مادف چې کوم د هندویزم میاش ده هغه کیږي دولسم دی ربیع الاول. سبحان الله په هندویزم مذهب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې زه کولای شم چې سل آیتونه وړاندې کوم، ځکه سل آیتونه بھگوت گیتا کې رامائن کې اندو پنیشد کې ویداس کې همداسې په کلکی پرانا کې ما ذکر کړ، کلکی اوتار کې ما ذکر کړ، په نورو کې بحث شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په نوم باندې پلار نوم مور نوم کوم ځکه پیدا کیږي گیری به وي دوی به خوږ نه خوري، دا ټول بحث شوی دی، لیکن وخت کم دی خبرې ډېرې دي. راځئ چې بحث وکړو په فارسیزم باندې چې فارسیزم مثلا برعکس شوی. فارسیزم په افغانستان کې په زردشتیانو باندې مشهور دی، دا مذهب په نور نړۍ کې په زوراسترنزم باندې، زوراستر د فاونډر وو، تقریبا 2500 کاله مخکې فارسیزم مذهب جوړ شوی دی. د زردشتیانو یو دوه کتابونه دي، یو اوستا دی او بل د ساتیر دی. په د ساتیر کې استا داویتا تارا په د باندې چې کوم بحث شوی دی محمد صلی الله علیه وسلم په صحابه باندې لنډ بحث دا دی چې په دې کتابونو کې ذکر شوی دی چې محمد صلی الله علیه وسلم با خپل ملګر سره راځي او دا ملګری به ګیری لري، دا ملګری به حق وي، همیشه لپاره دروغ بنوي، دوی به یعنی دوی نه به خلک راضي وي، دوی به مثال جوړیږي دوی سره د لپاره. موږ ته صحابه مثال دي د هغوی اخلاق او هر څه اسلامیت. نو دا زوراسن باندې ډیر بحث په دین کومه، ځکه چې زردشتیانو نفوس کم دی، زردشتیان یا د وور عبادت کوونکي یا فارسی دا ټول مختلف نومونه تحصیل کیږي. راځئ چې زه لږ ذره بحث په بودیزم باندې وکم او ان شاء الله غنه بعد به په يهوديت باندې بحث وکم، غنه بعد په عیسویت باندې وکم. د بودیزم په مذهب کې کتاب سوولولې چکویتی، کتاب چکویتی دی یوولس بیا کاما شپګا بیا د ریفرنس دی. ګوتما بودا وی چې یو بل بودا براشي او هغه بودا با میتری وی، هغه بودا با په علم سره بحث کوي، هغه سره به علم وي نه فقط د دنیا او د کایناتو بلکې د آخرت هم چنان. هغه بودا به خلکو ته یو مذهب وړاندې کړي چې هغه به تکمیل وي، هغه بودا به معلومات خلکو ته ورکړي او زه محدود مانک لرم، هغه به زرهاو خلک لري او دا بودا به د میتری په نوم باندې وي. هم چنان د بودیزم په مذهب کې بل کتاب دی غوسل اف بودا، ورق نمبر یا کتاب ورق نمبر یو سلو ولس تر یو سلو اتلس پوری. التا انندا باس کئی، انندا یو غلامو دی گوتا ما بودا. انندا و تاوی ای بودا که چیر تا تا زمانگ دی میز نلاره نو منگ تا بسو که دایتو که سو منگ تا لارو خی. گوتا ما بودا تا جواب ورکی انندا تا چی ز اولین او نا آخرین بودای ما، ما نورس بودا برازی او هغه با تاسو معلومات در کئی او هغه تاسو را همیشه پاتې کیږي. ګوتما بودا مخکې ځي، اننده ته پښتنه کوي چې موږ به څنګه دا وپیژنو دا بودا چې کوم راځي. هغه وایي دا بودا به ملګری لري او لکه څنګه ته چې ما سره یې دا به همداسې یو کس لري ورسره سرویټو او د ده نوم به وي میتری. میتری که څوک ترجمه کړي معنی ورکوي رحم کوونکی، یا یو چاته چې رڼا ورکړل شوې ده، یا یو څوک چې ډیر محبوب دی یا رحمت. نو که تاسو ولولئ قرآن کې سوره انبیاء یوویشتم سورت یو سل اووم آیت وما ارسلناک الا رحمت للعالمین بحث شوی دی، چې الله سبحانه ما نه دی لیږلی بلکې رحمت. که تاسو هغه رحمت رحمت للعالمین ترجمه کوي نو دلته میتری راځي. په همدې شکل باندې دا وایي خپله به ته لکه څنګه چې ته ما سره یې انن داته وایي دا به خپله یو کس لري. او موږ په دې پوهیږو چې انس بن مالک چې کله وړوکي خپل مور پلار رسول سم ته ورکو د هغې خدمت دپاره. بل بحث هم شوی دی په غوسل اف بودا کې او ورق نمبر 214 کې. ګوتما بودا وایي چې دغه کوم بودا یا دا کوم میتری چې هغه به راځي د یو نشانو نه به دا وي چې هغه به ډیر زیات تعقیب کوونکي لري.
لکه څنګه زه چې سل مونکس لرم زما خواته هغه به زرهاو لري. موږ په دې پوهیږو صحابه او نمبر په زرهاو باندې وو، او محمد صلی الله علیه وسلم اولین پیغمبر او آخرین پیغمبر دی چې هغه ټول نه زیات یعنی امتی لري، زه به نو پیغمبرانو نه. بل ګوتما بودا په غسل اف بودا او ورق نمبر 214 کې وایي چې دغه میتری به شپږ کیفیتونه لري. یو کیفیت به دا وي چې دا به وحی ته کیږي په شپه کې، موږ په دې پوهیږو چې قرآن په شپې نازل شوی دی. دویم دا میتری به چې کله په ده باندې وحی کیږي یا ده ته هدایت کیږي دا به سپینیږي، موږ په دې پوهیږو چې اسلام رنګ به بدلېدو چې کله باندې وحی کېدل ځکه فشار به زیات و. بل بحث شوی دی په غسل اف بودا کې ورق نمبر 214 چې دغه میتری به مانه ډیر زیات یعنی فالوورس لري، خلک به ډیر تعقیبوي، لکه څنګه چې ما سره سلهاو منکس دي هغه سره به زرهاو وي. بل بحث چې دا میتری چې کله راځي دا به 15 مختلف کیفیتون لري. یو کیفیت دته به هدایت یا انلایټمنت یا وحی د شپې هم کیږي یا د شپې بوته کیږي. بل کیفیت دته چې کله وحی کیږي دا به رنگ به بدلیږي، سپینیږي به. موږ په دې پوهیږو چې کله به محمد صلی الله علیه وسلم باندې وحی کیدلی هغه به رنگ بدلېدو ځکه فشار به ډیرو. دریم کیفیت چې دا وفات کیږي طبیعي مرګ به دته وي، یعنی دا به څوک به د نه وژني. بل کیفیت دا چې کله وفات کیږي د شپې وفات کیږي. پنځم کیفیت دا چې کله وفات کیږي وفات نه بعد به د ده فزیکي فارم یا اندام هیڅوک نه ګوري، یعنی دن حتی د عکسونو مثال هم دی. نو دغه میتری دغه پیغمبر بل څوک کیدلی شي په نوم باندې په هر څه باندې. موږ هندویزم کې وکتو، موږ زوراسترنزم کې وکتو، موږ اوس بودیزم کې وکتو چې هر یو په دې باندې بحث کوي چې آخري نبی صلی الله علیه وسلم راضي د نوم د ادرس د مور نوم د پلار نوم. اوس موږ وظیفه څه شي ده؟ دا به زه یو وړوکي وقفې نه بعد تاسو ته ووایم چې موږ باید څه شی وکړو. دومره یو حق دین لرو چې موږ په دې ټول سفر کې د دې میاشتې ساینس او منطق نظر نه موږ راغلو. الحمدلله ټول زیمونه که هغه هر یو زیم موږ چک کو، امتحان هم کو، چان لاندې هم واچو، آخر ادیان هم زموږ په دین باره کې بحث کوي، زموږ پیغمبر باره کې بحث کوي، لیکن بیا هم موږ ناراسته یو ناست یو او چاته دعوت نشو کولای. راځئ د یهودیت او عیسویت باره کې د باندې بحث وکړو یو وړوکي وقفې نه بعد. السلام علیکم. راځئ چې اوس د یهودیت او عیسویت مذهب وګورو چې زموږ د خوږ نبی محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې څه شوی. بایبل تقسیم پر دوه دی. اولډ ټیسټمنت د عیسی علیه السلام مخکې پیغمبران چې دغلی په هغه باندې بحث کوي، خصوصا موسی علیه السلام باره کې، او نیو ټیسټمنت د عیسی علیه السلام ژوند او کړنو باره کې بحث کوي. په اولډ ټیسټمنت اکثر د یهودیانو دپاره دی او نیو ټیسټمنت د عیسویانو دپاره دی. په اولډ ټیسټمنت کې ډیټرونومي په کتاب په 13 او 13 آیات کې، 13 کتاب او 13 آیات کې بحث دی. موسی علیه السلام ته الله سبحانه وتعالی وایي د بایبل د درسنه چې ډیر زر ستا په شانتي زه به ستا د ورونو نه یو پیغمبر راوچت کړم چې هغه ته به څه شی وایم هغه کار به دا کوي. دلته فقط دغه بحث دی چې ستا په شانتي اکثر خلک دا وایي چې دا عیسی علیه السلام باره کې بحث دی، لیکن عیسی علیه السلام باره کې بحث نه دی، ځکه عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام باره کې ډیر زیات فرق دی. موسی علیه السلام پلار درلودو، عیسی علیه السلام نه لري. موسی علیه السلام واده کړی او عیسی علیه السلام نه وکړی. تفصیل ډیر زیات دی، لنډ تفصیل کوم چې دا ستا د ورونو نه منګه منګ چې یو دی یهودیان سره ورونه یو. که تاسو وګورئ د ابراهیم علیه السلام دوه زمنو، اسحاق علیه السلام او اسماعیل علیه السلام. د اسحاق علیه السلام نه چې یعقوب علیه السلام، یوسف علیه السلام، موسی علیه السلام راغی، او اسماعیل علیه السلام نه بیا محمد علیه السلام راغی. موږ په بره کې موږ کاکا زمنو او سره ورونه یو. دا بس د محمد صلی الله علیه وسلم برکه شوی دی چې آخري پیغمبر برازي هغه ته وزت شویم هغه مدا کوي. بل بس د بوک اف ایزایا کې نهوشتم کتاب او دویم آیات کې چې دا کتاب کله غته ورکول کیږي دی پیغمبر ته، هغه به وی چې زه لوستون کې نه یم. سبحان تاسو متوجه شي چې کله دا کتاب یا وحی غته ویل کیږي دا چې ذکر دی بوک اف ایزایا نهوشتم کتاب او 12 آیات کې دا به وی چې زه لوستون کې نه یم. حمدا دول کتاب سو ګوري چې اولین وحی راتله اقرا باسم ربک الذی خلق، محمد صلی الله علیه جواب شو ما انا بقاری چې زه لوستون کې نه یم. نو او ډارګ دلته ذکر دی. بل آیات دی خود بایبل دی په سونګ اف سولومن کې پنځم کتاب او 14 آیات چې محمد په نوم باندې ذکر دی، په نوم باندې ذکر دی چې سونګ اف سولومن کې چې دا کوم کس په نوم راځي د دبا خبري خوږي وي، د دبا خلو خوږي وي، او د دوم وي محمدم
متاسفانه په نیو انټرنیشنل ورژن کې کیم جینز ورژن کې په مختلف بایبل ورژن کې د نوم مکمل ترجمه کړی دی لوولی سره. زه حیران په دې ما چې محمدیم دوی ولې پرې نه خوړو. موږ په هیبرو، ارامیک او عربي کې چې کله او شیته خوان ورکو، موږ ته لکه یو چاته خوان ورکو، زوی ګوټ یو ته وای یا بل څه ته وای، نو محمدیم راځي. محمد محمدیم یعنی په مینه باندې نوم اصل شوی دی، لیکن دوی مکمل دا نوم بدل کړی دی لوولی سره. لیکن که تاسو اوریجنل بایبل ته لاړ شئ چې کوم په ارامیک او هیبرو کې دی، هلته محمدیم ذکر دی. دا شپږ آیاتونه د اولډ ټیسټمنټ نه د یهودانو په کتاب کې محمد صلی الله علیه وسلم باره کې. ورونو خویندو، دا و زمونږ یو اوږد سفر چې موږ د ساینس او منطق نه راواغستو او د ژوند څلور مهمې پوښتنې موږ جواب کړي چې موږ چا پیدا کړي وو. پوښتنه چا ده؟ الله پیدا کړي وو. ولې پیدا کړي وو؟ ځکه موږ باید د هغه عبادت وکړو، عبادت یې پیدا کړي وو. زمونږ د ژوند دلته مقصد څه شی دی؟ امتحان دی. چیرته ځو؟ څه شی موږ سره کیږي؟ وفات کیږو. د هر یو زه غواړم آیتونه ذکر کړم، لیکن وخت کم دی. نو د ژوند مهمې پوښتنې موږ سره جواب شوې، د اسلام حقیقت معلوم شو. اوس زموږ مسؤلیت په حیث مسلمان څه شی دی؟ په حیث مسلمان اول دا دی چې موږ باید په سکون کې پاتې شو. اسلام واقعا حق دین دی. که څوم شبهات لرو، هغه شبهات ته باید موږ په خور کو چې ته شیطان لرې شه، نزی علماو ته لاړ شي، خپل پوښتنې جواب ته نه واخلئ. انشاءالله غیر مسلم ته مسلمانانو سره دعوه الى الله کوي، ځکه دعوت کې انشاءالله خیر دی. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله دی. څوک د بهتره دین هغه نه چې څوک دعوت کوي، نیک اعمال کوي او خلکو ته وایي چې زه مسلمان یم. ورونو خویندو، د دې پروګرام تاسو دلته مه پرېږدئ. دې پروګرام کې نو پلټنه مو کوئ، زده مو کوئ. آخري بس دا ووایم چې په دې پروګرام په جریان کې چې کوم اشتباهات زمانه شوي دي، هغه زما او د شیطان دي. بدون شک زه یو انسان یم، اشتباه نه ډک. او کوم چې خیر ما ویلی دی، هغه ټول د الله نه دی. او الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې دغه ناچیز جد و جهد زما هم الله قبول کړي، او تاسو هم ما په دعا کې وساتئ. او الله دا جد و جهد یو غټ معنا، یو غټ خیر ته تبدیل کړي. او زه په دې واقعا امید لرم چې دا پروګرام تاسو ته پرې نه دی، خپلې پلټنې وکوئ، اسلام په صحیح معنا باندې وپېژندئ، نه فقط چې خپله پرې عمل وکوئ، بلکې خلکو سره هم وړاندې کړئ. الله م ټول خوشحاله او باد لره، او جزاک الله خیره ټول ورونته چې د پردې مخې ته شاته کار کړی دی. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.